نن پارلمان کې څه هدف او څه لاسته راوړنه او څه اغېزې خلکو مننه وطاق صاحب نن خو پارلمان ته راغلي وو د افغانستان په اړه د انګلستان یا د برټانیې پارلمان کې غونډه او دغه غونډه د افغانستان په حالاتو باندې بېلابېلو اړخونو باندې خبرې کېدلې ما هم وینا برابره کړې وه او تر اوسه خو زه په اغېز نه پوهېږم چې هغوی څه اغېز خو خبره دا وه چې اوسني حالات هم تشریح کړل افغانستان کیسه هم د دې سره پیل کړله چې د احمدشاه بابا واک ته رسېدل د یوې جرګې له لارې وو د پښتنو د جرګې له لارې وو او احمدشاه بابا یو د پښتنو ټاکل شوی پاچا و elected king کله چې احمدشاه بابا له دنیا نه رحلت وکړ او تیمورشاه زوی واکمن شو نو تیمورشاه هم جرګه واک د تیمورشاه به اصطلاح شخصي شو او هم پښتو ژبه ده د تیمورشاه په دوران کې ولس ته په پښتو ژبه پیغام ونه رسېد زموږ پښتانه د حکومت او د نظام له پرېکړو نه له سیستم نه له حالته کلیوال نه خبرېدل چې پښتنو کې څه تېرېږي حکومت کې مې څه تېرېږي د دې نه راوروسته راغلو د انګریز راتګ ته چې پښتون یې دوه ټوټې کړ ډیورنډ کرښه یې راباندې تېره کړله او دې ډیورنډ کرښې ته موږ د یوې پلیتې استعماري کرښې نوم ورکړ او د دې نه دې خوا ته چې راغلو د افغانستان کې د امریکایانو په ګډون باندې چې هغوی د ایشا فاونډیشن له لارې افغانستان کې د افغانستان د ناکرانه کولو لپاره پروژه جوړه کړله دا تفصیلا وړاندې کړ چې د ایشا فاونډیشن د افغانستان په پوهنتون کې څنګه مذهبي توندارې راوهڅول دوی ته یې دا د لیبلزګین د کتاب د اسناد په استناد هم خبرې وکړلې د دې نه وروسته راغلو د افغانستان کورنۍ جګړه مو څېړله او د دې نه وروسته راغلو د سپتمبر پېښه شوه سپتمبر پېښې نه وروسته چې دا د په ترهګریزو اډو باندې او ترهګرو باندې جګړه دوی ویادوله موږ ته پوښتنې پیدا شوه چې هر کله افغانستان کې دغه جګړه پیل شوله نو د جګړې پیل سره 14,000 تنکي ځوانان چې اکثریت پښتانه و شمال کې تسلیم شول او دا دوستم ته تېښتې موږ یو وخت داسې فکر کوو دا یوه اشتباه ده چې موږ جنایت کوي وروسته هم چې وکتل چې د قرآن سوځول شروع شول په مړیو باندې امتیازې وشوې مړي وسوځول شول په ودونو باندې بمبارۍ وشولې بچیان هم حلال شول ماشومانو باندې بمبارۍ وشوې ډرون استعمال شو دا موږ ته داسې څرګنده شوله چې په افغانستان کې پښتون په لوی لاس ځپل کېږي پښتون په لوی لاس وهل کېږي پښتون ځورول کېږي پښتون کړول کېږي او پښتون د عدلو قانونو د هغو د حقوقو نه محرومه کېږي تر څو وسلې ته لاس واچوي او پښتون چې وسلې ته لاس اچوي پښتون د ISI لومو ته لویږي او ISI د یهودو نصارا د جګړې په نامه د ازادۍ او خپلواکۍ جګړې په نامه هغه روزي بېرته یې راولي د پښتون د والیبال په لوبو کې د پښتون په جرګو کې د پښتون په مرکو کې د پښتون په ودو کې د پښتون په ښوونځیو کې دغه زما زهرجن شوی ځوان چې ووي بېرته پښتون وژني او د پښتون د وژنې د پروژه موږ داسې ښکارېږي چې بیا ISI شاته همدغه امریکا ولاړه ده ښه ورته معلوم دي طالبانو ټول خلک وایي چې د طالبانو رهبري چې په پاکستان کې ده دا د ISI په لاس کې ده خپله د ما د خولې خبرې نه دي دا د عبدالله د ورور د خولې خبرې دي چې هغه وایي چې زه پاکستان وغوښتم ما ته وایي چې درېیمه برخه درکوو ISI راته ووایي چې د افغانستان کې زموږ په خوا کې نه کېږي اوس داسې موږ ته ښکارېږي چې امریکا د دونه خبره ده ناټو د دونه خبره ده د موږ د بچیانو د وژلو لوبه روانه ده او موږ ته داسې ښکاره شوله چې یوې خوا ته یو جنایتکار په غاړه کې نیولی دی او بلې خوا ته بل جنایتکار پښتون وژنه لګیا ده او د امریکې د ناټو د بچیانو وسلې او پیسې مصرفېږي ګټې بېرته د وسلو کمپنیو ته ځي نو د وسلو د کمپنیو ګټه اصلا د لوبو کیسه ده او افغان وژنه روانه ده افغانان هم چې دي په افغان وژنه هېڅ فکر نه کوي چې افغان وژنه څنګه بنده نو موږ ووایو چې د افغان وژنې د بندولو دپاره دغه انځورونه افشا کړو دغه څېرې افشا کړو او نړیوالو ته ووایو چې موږ په هېواد کې چې څومره تاسو پروژې عملي کړي دي دا د جنایتکارانو د چاغولو دي
د افغانانو د ذهن او زهرجن کولو دي. افغانانو ته سیاسي او کلتوري پوډر او تریاک ورشنئ. افغانان هم ټول په سیاسي او کلتوري کوما کې اچولي دي. دغه حالت دی. د فرخندې کیسه مې ورته وکړه. فرخنده ولې کابل کې وسوله؟ د فرخندې د سوځلو د جنایت چې یو ستر وحشي فرعوني جنایت وشو، د دې ملاتړ چا وکړ؟ ملا ایاز نیازي وکړ، د پارلمان غړو وکړ، د حکومت چارواکو وکړ چې ولې دا کار شوی. وروسته چې خبره معلومه شوله چې د خلکو بېرته خبرې شاته واپسوي، دونه ښکارېږي چې زموږ ولس ته سیاسي او کلتوري پوډر تریاک شیندل کېږي. زموږ ولس په سیاسي او کلتوري کوما کې دی. په ملي شعور سره باید د سیاسي او کلتوري پوډر تریاک افشا کړو، شنډې کړو او د منځه یوسو. ملي شعور هغه وخت افغانانو کې راځي چې موږ تر ټولو نه زموږ ستر هدف، ستره موخه هغه دا ده چې خپل ولس ته عدل وغواړو، حق ووایو، جنایت وغندو، افغان وژنې نه ستر پیغور جوړ کړو. افغان وژنې ته یو ستر وحشي فرعوني جنایت ووایو، وغندو، عاملین محاکمه یې وغواړو او په دغه خبره باندې دغه ټول بشریت قانع کړو چې ور اصل لوبه دغه ده. افغانان د جګړې قربانیان دي او دغه لوبه کې موږ داسې احساس کوو چې 15 کاله زموږ وینې تویېږي. زه حلالېږم، د ملچي په تار حلالېږم، واده کې مې ناوې ویشتل کېږي. خپلې عملیاتو کې د امریکې او د ناټو زما مشران سپین ږیرې ناوېګانې شهادت رسول کېږي، په واده مې بمباري کېږي، په کلیو مې ځانمرګي بریدونه کېږي. دا ټول زموږ جنوساید روان دی. نو زموږ جنوساید باید ودرول شي. د جنوساید درولو غږ باید موږ پورته کړو چې زه قرباني یم، زه وژل کېږم، ولې مې وژنې؟ زما جنوساید ودروه، ډیورنډ کرښه ړنګه کړه. جنایتکاران چې څوک دي، ستر وحشي فرعوني جنایتکاران دا محکمې ته راکش کړئ او دا باید موږ محکمه کړو او خبره دې موږ نه شروع کېږي. تاسو دې ته فکر وکړئ چې په افغانستان کې تاسو لاړ شئ هر خیرات ته، هر دعا ته، هر ښوونځي ته، هر بازار ته چې څوک شهید شوی وي، دغه درې خبرې دي. دعا وکړئ شهید دې خدای وبخي، بله څه وایي؟ خدای دې هورې ورکړي او خیراتو ته ادامه ورکړي. خلاص نو بلکل خبره دا ده چې وروره موږ ته د شهادت د ستایلو، د هورو د ستایلو او د خیراتونو د امر ورکولو د خدای له خوا امر نه دی. دا په موږ باندې فرض نه دی. په موږ باندې فرض څه شی دی؟ ان الله یامرکم بعدل. جومات ملا ته وایي چې ملا صاحب تا خطبه ووایي، تا د عدل خبره چېرته وکړه؟ راشئ فلسطین ته چنده واچوئ، راشئ هغه ته کشمیر ته وژاړئ، راشئ عراق ته وژاړئ. ولې خپل وطن کې د عدل نه کوئ؟ ولې دغه څوک چې دغه افغان وژني، په ناحقه یې وژني، د یو ستر وحشي فرعوني جنایت کوي، د ستر وحشي فرعوني جنایت ولې نه غندې؟ ملا صاحب ملت ته ولې نه غندې؟ دنیا ته ولې نه غندې؟ دنیا په دونه غندې چې ما نه دی غندلی. ما خپل غږ نه دی پورته کړی. نو موږ دلته راغلو، خپل غږ پورته کړ او دنیاوال ته موږ وویل چې زموږ دغه غوښتنې دي. د جنایتکارانو محاکمه، د ترهګرو ځالو ړنګونه، د امریکې سره دغه ظالمانه تړون لغوه کول او په پاکستان ایران کې د ترهګرو ځالو ړنګول او د آیسای او د سپاه پاسدار مشرانو چې افغان وژنه کوي، د افغان د کابل د سوځونې پالیسي په مخ بیایي، د دوی محاکمه غواړي، افشا کول غواړي چې موږ بچي وژني راته. لکه همدغسې مې چې د اسد دراني په ده مخکې مې محاکمه یې وغوښتله، همدغسې د دوی خلکو باید محاکمه وغواړو. نو دا خبرې وکړلې او دغه غږ هم پورته کړ. هیله لرم چې دا غږ ورسېږي او ملت راویښ شي. تاسو نه مننه، تاسو د ګډون نه مننه، تاسو راغلی او تاسو نه مننه چې ملاتړ هم وکړه. تاسې کار کوئ او نورو ته د خدای دا مقامات ورکړي چې خپل هم راشي او نور هغه افراد او اشخاص چې هغه د وطن سره د هېواد سره مینه لري هغوی وهڅوي او زموږ سره په یو ډګر، په یو ځای، په یو میدان ودرېږي. نو ډېره مننه. راځئ چې یو غږ پورته کړو چې د افغان وژنې د غندلو او د افغان ژغورنې پلو ژوند ژوند